مه خانده. نو مه خانده. زه سم ده نه خاندم. ته مه خاندې د خپرونې وخت یې نو ولې نو باید نو خاندم. سلام علیکم سلام علیکم سلام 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 خوږو اورېدونکو او زړه ته راتېرو دوستانو هیلهمند یم جوړ روغ به یاست او د صحت جامې به په تن کې وي او د روژې مبارک ورځې در باندې په خیر او خوشحالۍ تېرېږي. بیا هم د روژې مبارکي ټولو ته وایم هیلهمند یم دا روژه پر موږ تاسې باندې د خیر او د خوشحالۍ روژه وي او په خیره باندې تېره شي. خوږو دوستانو مه خاندې خپرونه ده چې درانه چوپړ ته مو دوه پهلوانان حاضر شوي دي. اواز نو ښاغلی نوم دې یاد کړه نوم دې څه و ستا نوم؟ آرین سرتاج. ډېر ډېر نومان دي آرین هم دی سرتاج هم دی بیا نور نومان هم ستا خیر هغه اوس نه درته یم او زه خپله مینه یار ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر شوم. روژه ته ډېر نه شم خندلی یاره دغه دوستانو د نن په خپرونه کې به دی ډېر درته وغږېږي څه نه غږېږم ډېر ځکه لږ مې سر درد کوي. ښه مهرباني. سلامونه دوستانو په دې هیله چې جوړ او روغ یاست. نو مه خاندې خپرونه ده او مه خاندې خپرونه د جمعې شپه 7 بجې او بیا تکرار د سې شنبې په ورځ 12 بجې مې یاروي. په فیسبوک پاڼه باندې هم شته په راډیو بغل مو ولاړېږي په یوټیوب باندې شته په یوټیوب باندې هم شته. نو دوستانو موږ پخوا رقم بیا هم 3 برخې لوراوه. ښه د پخوا رقم 3 برخې 3 برخې معنی مثلا پروژې یوه برخه زما ده یوه د ده ده یوه د کمرمن عادل ده 3 برخې تس خالي پاتې شولې دی بیا اوري او ښه زموږ د خوا بیا دوستان د ډالۍ ده. نو دوستانو زه اولنۍ تمثیلي پارچه ګورم راسره وګورئ راسره واورئ. آرین خانه جوړ په خیر. نجیب خان څنګه په خیر جوړ پهلوان باندې خبر پهلوان یا څه بسې ټکر کړی یا نه ټکر کړی د نه روژه خوري په روژه ما کلاک نه بیا ننګ ته چې زنګ کور ته ګرځ ورځ ناسي د مېرمنو د مور خدمت کوي ته ګرځ ورځ په کور کې کار ورسره کوي چې زنګ ورته چې راوځي و دی چې ورته راوځي نیم ساعت یو ساعت را کور مخته ولاړ راوځي نه دروغ دی د مېرمنې سره کومه کوي و دی بس ګرځ ورځ د بیا ځای څونه غیرتي خبرې کوي بیا ځای سره کم غاډي چې نه بيخي غټ غټ کوي چې اوس مې زنګ ورته ولې ګرځ ورځ ته کور د مېرمنو د مور سره خدمت کوي زنګ نیم ساعت یو ساعت را کور مخته ولاړ دروغ مې راوځي نه چې بیا راوځي ستړي کېږي غټ غټ صاحب یې بالان دلته سر نخلا چې وسه د میرمن ده کې هغه میرمن ده هغه دا ټول باندې پښتنه وسو هغه پښتن جنو سر دې په ولور پر نه ور کړی اورې چې دفتر سره راځه جراس پکای مې راس دروغ هم وایي ګورګر ته اوس کار سر خلاص کی برشه یو ساعت نیم ساعت بعد به ډیر روان اوس تاسو ولول د ستې درځم ګور نیم ساعت یو ساعت زه کور مخته ته لاړو دروغ ول نه راوته تا باید پوکړې وای ور ورځ مو دا السلام علیکم السلام راځه خدای دې راول راځه لوان خان جوړ خیر سیکشن جوړ خیر تکړه تازه څنګه څنګه را مو مینه سره دې رسېږي د خیرات شکر دې دا غره چې اوس خبره غیبت بوله کې مثبت بوله بیا موږ چې غیبت دا روژه وګورئ غیبت وګورئ ځان د غیرتي و نه کې غیرت دا کوم غیرتي ځوان ته ولې شرم لو پاس دې را پرې کړه وای خدای دې خیر کې ولې ته اوس میرمن ته کته ما میرمن ده کومه خسر دې پر په نه دې ور کړی او سره کم کار دا سره کم کار دې ته په کور کې کومه کار کوي نه شرمېږي وینه دا خو بد کار نه دی یاره دا څنګه بد کار نه دی موږ ما چې زه د لون خان ته زنګ وم نیم ساعت یو ساعت کور مخته ولاړ چې راوځي بیا د غټ غټ سایم کار او څه کوله وای ته کور ته د مېرمنو د مور سره خدمت کوي پر کار مو سره کوي نجیب خان نرد د باندې دی نرد د باندې کار دی ښځه د کور د کار ده ته څنګه د ښځې سره یو ځای په کور کې کار کوي نه شرمېږي د ښځې سره تا لیدلی سړی په کور کې کار کوي زما یاره تاسې ناکي پریشانه یاست دا منم در سره چې نر د بیبانې او ښځه د کورې او ورونه چې کوم وخت لري او کار نه لري بیا راسه په کور کې د مور او د مېرمنې سره کومک وکړه د کور په کارو کې وکړه ته نر یې ته ځان ته نر وایه شکر خود نر یم ته ځان ته نر وایه ګوره فخر پکې یې ته لا فخر هم کوې نر خو دغه دی چې سهار وځي ماښام راسي کور ته ته فخر ولې پکې په دا کار باندې زه خو فخر به کوم زه باید وکړم
ځکه چې دغه ښځه هم یو انسانه ده، عاجزه ده، بیا د بنده ده، باید هغه ستا لاس ته محتاج وي او ولاړ یې هغه درته، ته باید د هغې سره په هر کار کې کومک وکړې. هغه که ستړي ځکه هغه هم درد لري، تبه لري، ناروغي لري، ستړیا لري، تنده ولوږه لري، بیا په د روژې په مبارکه میاشت کې تر دې بل غټ ثواب نه پیدا کېږي. کومک ورسره که مریض یې لا یو کار یې خراب کړی دستي بس دیګ ورته که شونده وګوره د سر خلاصوه ته هم ځان ته نه وایي بس ستا کارمانیم لکه د انډیا او د پاکستان لوبه بس یو بل ته به سره یاست د ښځې څخه د غټه دښمنه جوړه کړې، غټه اړیکه دې ځینې جوړه کړې. صحیح د ښځو د کار دپاره ده داسې کار هم دی یا وروره ته ورته ووایه ګوره د ښه وایي مثال ته سهار وځې ماښام راځې کور ته ښځو د کار لپاره ده چې ډوډۍ پخه کړي، اشپزي وکړي، نور کارونه د کور د وکړي، نو چې ته هلته خپل د باندې کارونه هم کوې کور ته د دوی سره په کار اخته یې په دا تنه دی به جارو وي سرای جارو کوي انډیواله والله که مې یا جارو پرېښی، انډیواله یا مې والله که اشپزي پرېښي، انډیواله یا مې والله که د کور په نورو کارو کې نامې نه ده ورته کړې، هېڅ پېغور نه دی. موږ سره شینام مه ځان ته غیرتي وه، ځان ته ځوان وه، موږ سره شینام مه ولاړ شه. ګوره داسې زما خبرې ته غوږ ونیسي. اسلام و ښځې ته ډېر حقوق ورکوي. موږ داسې پر ښځه باندې دغونه حق نه لرو چې ښځې ته دغه یو ګیلاس د چا ور راډکه راته راوړه، حق نه پر لرو، مګر اما دغه ډېر زیات ثواب لري. ښځه ستا سره د کور په کارو کې مصروف وي، د کورګر د کارونه درته کوي، د یوې خوا څخه بچی درته قرار کړي، د بلې خوا اشپزي درته وکړي، د بلې خوا ډوډۍ درته پخه کړي، بیا وزغلي ستا د کالو خیره در پاکه کړي، کالي در پرېوي، د هغه څخه وزغلي واله شیرین هغه را روان دی یا نانی هغه را روان دی، اشپزي ورته وکړه. نانی هغه چې نو کور ته راسي سترګې خوټې خوټې کوي، بیا دې پټاټې پخ کړي دي البته بیا دې ورته پخوله په لغته یې ووایي پورې یې ووایي پلانکه یې زویه زه پټاټې نه خورم، ته راسه زویه دا لسۍ واخله یا لشلۍ واخله ما ته هګۍ راوړه. هغه ستا سره په وچه و په ډوډۍ باندې ناشکري نه کوي چې دا وچه ده یا دا لنده ده، در سره خورې وایي خاوند مې تللی دی چې ویې ګټه حتمي حضورې تر ما رارسوي. ته چې کور ته راسې نو بابایان یې کوي سترګې ګټ لکه یو چیز چې را روان وي، ته نو څه خانه لرې او ورور د کور کارونه ثواب لري. د مور سره کار ته د مور سره خدمت نه کوي ولې دا مور چې ته نه میاشتې په نس ګرځولې او تا ته خپل شیدې درکولې، تې را ځوان کړې، تې ته دې حده راورسولې، هغې غټه ګناه وکړه، غټه ګناه وکړه، ته راته وایه ګناه وکړه خو نه ده کړې. ته داسې ماشوم وي چې مور داسې کرار په نازو رارویولې راپورته کړې، او ته نن د مور په د کور په جارور سره شرمېږې چې د مور سره جارو ووایه، د کور کار وکړې، یا د مور سره پیاز میده کړې یا رومۍ میده کړې، په دې باندې شرمېږې. واده مې نول د مور سره کار وکړئ یا د مېرمنې سره کار وکړئ، دا مېرمن هم سبا مور کېږي، دا هم موري. کوشش وکړه د مېرمنې سره، د مور سره، د خور سره، د کور په ټولو کارو کې مرسته وکړه. کوم کار چې ته کولی شې هغه کار ورسره وکړه، کوم کار چې ستا تر سویې لوړ و تا نه سو کولی هغه بیا مېرمنې ته پرېږده، مېرمنې دا کار ستاسو دا زه نه سم کولی دا ته وکړه. نو کوشش وکړئ دا ډېر زیات ثواب لري. بیا په دې مبارکه روژه کې هغه پر پیشلمي باندې د خوبه راکښېني، لومړی تا ته اشپزي و ټول کار برابر کړي، چای درته اماده کړي، وروسته دې نه وښوري شیرین هغه ګلندانه پلانکه ښه په ناز په نامه درته راکښېني نه ووایي، راکښېني نه وي. په روژه مات باندې ستا هم روژه یې د هغې هم روژه یې ته پر هغې سترګې غټې غټې کړه، هغې هم دغه روژه نیولې تا هم نیولې، مګر ته ځان تر هغې بهتره بولې. ولې بولې په کومه ډاکټر تر هغې بیا د خدای په لیاس کومک ورسره کې مرسته وکړي، دا ښه کار دا ثواب لري. مثال چې دغه په روژه کې هغه پلتو وخت چې د باندې ځای کوې بل ځای ځای کوې یعنې راسه کور ته د مور ته مې یوازې روژه کې نه طالب نجیب خان یوازې په روژه کې نه باید نور میاشت کې نور وخت کې هم باید دا کار موږ وکړو. نو د ډېر ښایستې خبرې وکړې، راځئ قرار نو روژه مات ما سره وکړي، راځئ ستا سره نظم نن مې خپل په لاسو باندې بانجان ورسره پخ کړي دي، غواړم چې کور ته بانجان خپل د مېرمنې او د مور سره راځه ستا سره زه سره به روژه مات وکړو، دا اشپزي به مېلمه خپل رزق خپله راوړي. تمثیلي پرچم ولیدله او واورېدله، واقعا هم په زړه پورې وه او پر ځای وه. دا د شرم ځای نه دی، په دې کې باید موږ داسې ټوله مسلمانان د حق لرو یا کوم څه چې په تمثیل کې نشر شوي وه، نو باید موږ داسې تل مرسته کومک د کور کې د مور خور مېرمنې سره د ټولو سره وکړو، ځکه دا د پیغور یا د خبره نه ده، دا الله پاک په دې کې ثوابونه اچوي، دې کې الله پاک تا ته ثواب درکوي.
نو ځکه چې هغه ښځه چې ده یو سیاسره یو عاجزه ده نو د زړه سوي ده نو په دې خاطر داسې داسې مه کوئ چې بالا نو پر پیشلمي باندې ویده راکښېنې سترګې موږې بالا بس لاسونه مخ لا پرې نه وي بس پیشلمي ته کښېنې نو باید او ستا خبر په ځای د سترګې پر راغټې سترګې نکې پر راغټې هغه خوارکۍ هم ټوله ورځ روژه یي بیا نو پر پیشلمي باندې دا ستا تر مخه راکښېنې اشپزي درته جوړ کړي چای درته تیار کړي هر څه درته برابر کړي د لاس مینځلو اوبه له درته راوي کوټې ته بیا پر تا باندې غږ وکړي نانی هغه ولاړ شه نانی هغه ولاړ شه پیشلمی دی او نو ته نو دا کشیشونه خورې بیا پیشلمی سو چیش دې پخ کړي دي چیش دې کړي او دا دې نو ولې پخوله غاب دوري پورې وایه همدونه نه خپله غوښې راوړم یا پرز غوښه نه د غوښه مثبت کوي ولاړ روپۍ خوند ماته خپله راکړي نو روژهمات باید کومک وکړو په روژهمات اصلي مهم دی ته رارسېږي نو بارم په روژهمات باید مهم دی چې روژهمات باید کومک ورسره وکړو روژهمات هغه ځینې دي ما اکثره وخت دغه ځینې د کلي یا د کور مشر یا د نور د کور ماشومان پسې لرګی راخیستې خوش ووځي د باندې خپله مې ټوله ورځ روژه ده یا کور ته پر مېرمنې وایي ما خپله روژه ده تا چې شپه کړي دي دا نو شی دي یا دې ترخه کړي دي یا دې دغه کړي وروره کې ناوخته سي لا دیګ په لخت ووي لکه هغه د فوټبال لکه د ژوند ثانیې چې راکمیږي دقیقې راکمیږي خپله نسوار ته بلی په لاس کې نیولی په دې هیله دوستانو تاسو داسې ونه کړئ بعضې خلک داسې ستا ټول نه یادوم ټول کې ښه خلک هم ستا ښه ګزاره کوي موږ ته خلک لارښوونه کوي موږ تاسو ته کوو خیر خبرې اوږدې سوې راځه پسې څه شي لرو دوم برخه کې دوربین لرو پوزې وګورم څه شي ستا دومه برخه دوربین ده ستا په لاس کې دی دوربین د دوربین سره خیال مه کوه ډنګ ډنګ چی شته ولې ما خلکو ته ډېر درد ورغلی دی خلکو ته درد ورغلی که تا ته درد ورغلی یا خلکو ته درد ولې ولاک دې راکړه دا راسته دی که چپه دی راسته دی خپله چپه کې ته وګوره چپه داسې وګوره پسې کومې خواته داسې وګوره او زما خدایه د زړه هم دا ولې داسې کوي یاره ته راځه ورسه وګوره دا څه خبره د خلکو درد مشکل د دوی نه دی د دغو خلکو نه دی مشکل د هغو غټو خلکو دی ته راځه یې پله وګوره سلامونه د سکون راډیو قدرمنو اورېدونکو او د خپل رسنۍ درنو مینوالو ستړي مسئ هیلهمند یم جوړ روغ به یاست او د روژې مبارک ورځ به په خیر باندې تېرېږي په ژوند زړه ته راتېرو دوستانو دا دی د ښار یا د مرکو درېیم لړۍ ته راغلی یم د ښاري موضوعات ته راغلی یم تر څنګ مې یو ځوان ولاړ دی دوی به راوژغو دوی به خپل هغه حال را سره شریک کړي لومړی به د نامه پوښتنه وکړو سلامونه ورور وعلیکم السلام بخیر وروره ډېره مننه خوږ نوم که دې اورېدونکو او لیدونکو ته ووایه خوږ نوم علي محمد علي محمد علي محمد که لږ په لوړ غږ را سره وغږېږي ډېر به ښه وي علي محمد جانه دلته دکان لري و دکان لرم د څه شي کاروبار مخته وړي دغه ترباره د مالټې وسیبان دي دغه شیان د مالټې وسیبان دي واه واه دا روژې کې خو د سړي دا زړه ورته ولاړ شي چې بل رقم شي سړی و دغسې د بس د روژې زړه دی خامخا هواره ده ډېر من علي محمد جانه که دا راته ووایه چې څنګه دي نرخونه څنګه دي لوړ دي کښته دي دا روژه کې خلک په روژه کې اکثر وخت نرخونه لوړ وي ستاسې نرخونه څنګه دي بالا خو روژه کې خو دغسې ده ما وروره هواره ده بعد مارکیټ د لوی سره څه شی پورته دی تاواره ده د چموږ راو تاواره دی پلاچینسي خرڅ هم تاوان دی کچره وکي هم تاوان دی دلته معنی موږ ډېر باندې واچو شپږ افغانۍ 10 افغانۍ معنی یعنې تاسو د لوړه سره څخه ګران اوري ځکه په مارکیټ کې ګران درکېږي هغه تجاران یې ګران درکوي بیا د هغه څخه چې راوړي دلته بیا خپله یو 15 یا 16 افغانۍ په سدي پر ځکه چې دلته د کوکې کرایه هم درڅخه غواړي کوکې کرایه هم راڅخه غواړي ورور جان 1400 افغانۍ کوکې کرایه ده تاواره ده 1400 افغانۍ 200 افغانۍ چوکیداري ده معنی 200 افغانۍ معنی د ملا صاحب دي تاواره ده ماشاءالله 300 ته رسېږي نو بعد خدای بس نو وای د پیر هغه د غونې ژر چې په خردو کې ولاړ و هیڅ خبره نشته بعد بس تاسو کسي وروره په دا روژه کې تاسو شی راوړي دغه تر څنګ د خوار او غریب ولس سره کومه همدردي یا کومک ورسره کوي که ولې نه کو وروره چې هغه وس مو هغه مو ورسره کړی تا خپل وس مو نه دی ترې هغه وته
څه پیغام لري هغه تجارانو ته چې د لوړ سر څخه شی ګران راوړي؟ بله دغه پیغام ورته لرم وروره جانه چې په دا روژه کې باید شی ارزانه شي، د روژې په خاطر باید ارزانه شي. زموږ لخوا ده چې روژه راشي په افغانستان کې شی معنا یو په څلور چنده شي، هر څونه معنا پورته په نورو مملکتونو کې چې داسې دغه وي هغې کې ډېر تخنیق معنا کارېږي، شی معنا ارزانه نه دی د روژې په سبب. دلته وروره چې روژه راشي شی معنا پول ګران شي. تا تجارانو ته څه پیغام ورکوې یو ځل بیا ووایه؟ تجارانو ته زما دغه پیغام دی چې بله چې هر څه کوئ په د روژه کې باید چې ډېر کنټرول یې تاواره ده، په د روژه کې باید چې ډېر تخلیق نه کار یعنې یو څه شی راکښته کړي ځکه دا د ثوابو میاشت او د رحمتو میاشت په دې روژه کې د دوزخ دروازې تړلې وي، د رحمتو دروازې خلاصې وي. و دغسې ډېره مننه ډېره مننه. سکور ودان. بیا هم ستړي مه شئ، د سکون 90.1 FM مینوالو دا دی تر څنګ مې یو بل خوږ ځوان هم ولاړ دی. د روژې دماغ دی ډېر به خلک نه ستړي کوو، بس ژر ژر دی راغږوو. سلامونه ورور. علیکم سلام. ستړي مه شئ وروره. ډېره مننه ډېره مننه. خپل خوږ او شعري نوم دی اورېدونکو؟ زما نوم عزت الله آغا دی، د هلمند ولایت سبزیجاتو دکانداري کوم. عزت الله آغا که دا راته ووایه دا شاته دکان ستا دی؟ دا دکان زما دی. ماشاءالله دی ټول هغه د ضرورت وړ هغه د ویټامینو شیان در سره دي، لکه نارنج دی، مرچک دی، لیمبو دی، هر څه شته. دا راته ووایه دغه روژه کې مو نرخونه څنګه دي؟ بله نرخونه ښه دي او بیا موږ شی ګران نه سو ورکوی او د لویه سره خامخا تجاران یو څه شیان ګران کړي دي، نه لکه یو شی مې بلکل ونه برد تجاران. عزت الله هغه که دا راته ووایه چې په روژه کې خلک اکثره د دغه نرخو څخه سر ټکوي، وایي شان لوړ دي، د شانو بیه لوړه ده، که څه هم هغه څه چې هغه په ډالرو نه راځي او داخل خپل افغانستان خو بیا هم لوړ وي، نرخونه یې لوړ وي. تاسو هم دا شان ګران ورکوئ که ارزان؟ یا خو زموږ کار نه دی، دا د تجارانو کار دی. یعنې تجارانو څخه تاسې په لوړه بیه راوړئ بیا دلته بیا ورکوئ؟ خو تجاران شیان ګرانوي، نه تجاران په ګرده کال کې دغه یوې میاشت ته خوشحاله وي او یا په دا ګرده کال کې وایي چې په څه رقم معنا ظلم وکړو، په څه رقم یې لاسته راوړو. او یا موږ ملامتیا نه ده وروره، موږ خو کمزورې دوکانداري مو ده نه، موږ چې د دوی تر لاس لاندې نه، موږ خپل پر سر ګران نه سو ورکوی. بلکل. خدای دې په دوکانداري کې د خدای برکت واچوه. هغه جان ښه خبرې وکړې. واقعا خو هغه جان وایي هغه تجاران چې کوم څه راوړي وایي تر ټولو کلو وایي د روژې ته ډېر زیات خوشحاله وي. هغه دې ونه ویل چې په څه خاطر خوشحاله وي، یعنې دلته دوی ششکونه کوي؟ نو ششکونه کوي، په ګرده کال کې دغه یو روژې ته خوشحاله وي. نه زموږ ګناه خو نه ده وروره، او یا زموږ د خو دونه استعداد مو نه دی، نه لوی شی راوړو وروره د بازار ته نرخ چې هر رقم یې ګران ورکړو، ارزانه ورکړو، خلک لا وایي دا ګران کوي. ډېره مننه. نو هغه تجارانو ته څه پیغام لري چې هغه داسې ظلم کوي، دغه شکونه کوي، ولې کوي، دا خوار غریب ولس دی، بیا دغه د روژې مبارکه میاشت په دې کې خلک بیا دغه هم سرسایې زکاتونه یو بل د خوار غریب لاسنیونه کوي، هغو ته څه پیغام لري دغه تجاران؟ هغو ته د الله پاک انصاف ورکړي او محصول یې هم بیخي ډېر کړی دی، په ډبرډران میندو غونه محصول اخلي. چې هلته تمارو کاټو کاټن په 300 کالداري وه، د لې چې راوړي کاټن یې په 400 افغانۍ ورکوي. بلکل. نو باره د محصول په خاطر هم ډېر شیان ګران شوي دي، محصولونه مې څه ډېر شوي دي او بل تجاران هم یې څه ظلم شروع کړی دی. نو په دغه خاطر دا شیان مرۍ څه سره ګران شي. پیغام د تجاران ته څه دی؟ پیغام یې دا دی تجاران ته چې دوی د انصاف وکړي وروره، ګرد مسلمانان وروڼه یو یو پر بل باید چې ظلم سره ونه کړو. واقعا ډېر مننه عزت الله هغه جان، ډېر نړۍ مننه ستا د خبرو څخه. واقعا هم پر ځای خبر والا دي ته انصاف ورکړي چې په روژه کې د خوار او غریب لاسنیوی وکړي او هغه څه چې د 100 افغانۍ ګټي باید 500 افغانۍ وګټي. هغه ګټه بیا هم داسې به هم نه وي چې دی بیخي بیا ګټي سي، هغه ګټه بیا هم وي، هم بیا د دې دنیا ګټه وي، هم بیا د هغې دنیا ګټه وي. ډېره مننه. خیر الله دې بچا.
بیا هم ستړي مسئ خوږو او زړه ته راتېرو اورېدونکو او لیدونکو تر څنګ مې یو بل ښایسته ځوان هم ولاړ دی، دی به هم راوغږوو، دی به هم خپل د زړه حال در سره شریک کړي چې څه وایي. سلامونه ورور. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ډېره مننه. نوم دې څه دی؟ عصمت الله. عصمت الله. عصمت الله جان په دغه دوکانو کې دوکان لري؟ څه شي دوکان لري؟ دغه د ګیسه نیولې بیا د مېوې تر پارچاله پورې دغه هم دوکان دی. ماشاءالله نیم بازه نیم ښار دې قبضه کړی. ډېره مننه. عصمت الله عصمت الله جان دا که راته ووایه پر نرخو را سره وغږېږي ستاسې نرخونه څنګه دي؟ لوړ دي ښکته دي میانه دي برابر دي څنګه دي؟ نرخونه خو موږ خو دلته ارزانه شی ورکوو خو موږ ته ګران راکوي یو څه. نو دا چاته شی ګران درکړي او دې ته بېرته ارزان ورکوي تاوان دی نه دی؟ بالا خو دونه خالي ماز کې خپل ورستېر ورسره کوو نه دی ګټه خو نه کوي و بالا لږ خالي ماز کې ورسره اخته یو نه. بلکل هغه متل هم دی وایي لږ وخوره تل وخوره نه؟ بلکل. نو تاسې د لوړه سره څه شی راوړي یعنې ګران دي د سره څخه چې هغو ته څه پیغام لري چې باید په دا روژه کې نرخونه څنګه کړي؟ هغو ته دا پیغام لرو چې څه شی ارزانه کړي پر موږ دا تجاران او شی خو نو څه د میوه او څه ګران هم د محصول یې ډېر دی حالت ارزانه دی دلته محصول ډېر اخي پر دغه یو څه ګران شي. عصمت الله جانه دا راته ووایه چې یوازې د دغه تربارې شي نرخ ګران دی که په دغه تر څنګ غوړي چای پلمېټ وریجې و دا شیان هم ګران دي؟ هغه شیان هم ګران دي چای و غوړي و هغه شیان هم ګران دي. یعنې په هېڅ شي باندې خوله نه پورې کېږي په دا روژه کې؟ د روژې مخکې نرخ څنګه دی؟ د روژې نو د ډېر وخت کې چې دا دغسې ګران دي دا شیان. یعنې په روژه کې نرخ ګران سوی که نه دی؟ ګران سوي دي. ګران سوي دي. په دا روژه کې هر شی ګران سوی دی. بس نو اخري پیغام دی تجارانو او خلکو ته ورکړي چې هغه د لوړ سره څخه ظلم کوي او پر ولس باندې یو شی ګران پلوري. بالا و دغه مو ورته پیغام دی چې دوی شی نه کې ارزانه کې مسلمانان ډېر ستړي دي ډېر غریبان خلک دي ما ته خپله رمالمېږي پر دغه چوک باندې چې د کوکې کرایه نسي برابرولی. نو موږ دغه پیغام تجاران و غټو مشرانو خلکو ته دغه لرو چې شی ارزانه کې او ولس نه کې سره دغسې یعنې هم یې د دې دنیا ګټې هم د هغې و هم یې د هغې دنیا ګټې هم د دې دنیا ګټې. ډېره مننه. د کیمرې په چاره کې ښاغلی عادل خان را سره دی. ډېر نړۍ مننه ځینې کوو چې په دا روژه کې په لوږه او تږه دی زموږ سره زحمت ګالي. خوږو دوستانو دغه دی د خلکو مرکې او خبرې مو واورېدلې چې وایي د لوړه سره څخه شی موږ ته ګران راځي بیا موږ دلته ولس ته ورکوو پر هغه باندې یو 15 یا 10 افغانۍ ګټه اچوو دومره نه پر اچوو چې لکه څومره چې هغه تجاران پر اچوي. نو خدای دې ټولو ته انصاف ورکړي چې په دا روژه کې د فقر او غریب لاسنیوی وکړي او کومک او مرسته ورسره وکړي او هغه څه باندې ډېر څه ونه ګټي لږ څه وګټي. نو د خدای پامانۍ کوو عادل صاحب حاضر سمه ده. نو تر بلې داسې خپرونې پورې چې بیا زه مینهیار ستاسو درانه چوپړ ته حاضر یم. خدای پامان. توبه خدای توبه توبه خدای توبه دا ولې داسې کوي؟ د روژې ته هم نه ګوري دا بزرګې میاشت هم نه ګوري چې دغه د یو خیر او د ثوابو میاشت ده په دغه روژه کې د جنت دروازې ټولې خلاصې دي مګر د دوژخ ته تړلې دي. والله نو ډېر نکي ده ماشاءالله. باید موږ تجاران باید داسې ونه کړي او زما خپله اوس سر خلاص ده ولې یو دانه مې د لاس ګاډۍ درلوده هغه مې خرڅه کړه یو دانې باسکل مې خرڅ کړي چې شي مې راوړې خبرې 3 څلور ډبې غوړي مې راوړې ما ګران چې برابر بیرته راوباسې برابر باسکل نه وای کې نو چې ته دغسې نو د بله څه ګیله ده اوس پوس ولې خو د ده خواران خو ګورې چې هغه د ماښام د روژه مات ډوډۍ نسي پیدا کولی او د پیاز سره روژه مات کوي که د یو همسایه د کور څخه یو نیکې یو که دغه شی ورته راغی که نه یې بالا بس بیچارهګانو کار خلاص دی. د خدای په لاس د دوستانو په روژه مات باندې غریب همسایه ته بس یو غاب هر څه چې مو پخ کړي که بینډۍ که پټاټي که لوبیا یې نخود یې هر څه چې یو غاب ورواستوي چې غریب همسایه یې هغه ته ورواستوي ډېر زیات ثواب لري. باید داسې حکم یې ناسته هر تجار دغسې باید وکړي. منه مثال په یو شي کې 10 افغانۍ ګټو باید په روژه کې 2 افغانۍ وګټو هغه تا افغانۍ چې شي کو عدالت پر ولګار دپاره چې شي کو خیرات د الله پاک پر لار باندې په دې لار باندې چې الله پاک موږ ته ثوابونه راکړي. ښه د روژې دغه دی وایي زړه دی موږ د روژې زړه خو نو ولاړ هر شي ته ولاړېږي نو هغه شی ګران یې نو باره نه کېږي. او بله خبرې مې کوله دوستانو وایي دوژخ به وایي خدای دې مو دین وساتي ټول مسلمانان وایي چې کله څوک ورسي دوژخ به ورته وایي ته څنګه راغلی دلته کومه ګناه راغلی دی ورته وایي والله
ما دنیا درلودله، ما پیسې درلودې، ما ښه هستي درلودله. زما بغل ته یو غریب همسایه و، هغه ته ما پروژه کې یا دغسې مې لاسنیوی نه کوئ، هغه ته مې ډوډۍ او خیرات یو څه نه ورکول، نو په دې خاطر په دغه ګناه راایستلی یم. نو دا دومره ګناه ده چې سړی اعلی تر دوزخ لا رسېږي ورسره. نو الله دې مو ساتي، خپل تر وسه به کومک کوو، ډېر زیات کومک به کوو، مرسته به کوو، تاسو یې هم کوو. ښه خبرې اوږدې شوې. مېلمه نارې وایي زه تږی یم، وایي جرس یې کور تږی دی، په روژه مات بیا وروره راسي. وایي نو کې وایي وخت سره زار دی. او روژه مات باندې نو زه درېیمه برخې ته بره به خدای پامانۍ وکړو، مېلمه به هم راوغواړو. د مېلمه وروسته خدای پامانۍ کوو یا اوس. نو دوستانو زموږ سره یو ګلپټاخ مېلمه را سره دی چې هغه یو غټ تجار دی. دی هم راغږو، د ده سره خبرې اترې کوو. د هغه نه وروسته ما او ده آرین سرتاج ته ما او دغې ته یا ما او آرین سرتاج سره ته اجازه راکړئ. د خدای پامان دا د روژې دماغ دی یاره. سلامونه زړه ته راتېرو او خوږو او د قدر وړ دوستانو، ستړي مه سئ، هیلهمند یم جوړ وبایاست. خوږو دوستانو، سکون راډیو 90.1 FM د یاده مه باسئ، تل تاسو ته په زړه پورې جالبه خپرونې وړاندې کوي چې ټولې علمي، تعلیمي او دغه تر څنګ تفریحي او کلتوري خپرونې، جالبه خپرونې تر تاسو پورې رسوي او پر خواله رسنیو باندې هم نشریږي. نو دوستانو دا نن مو خپرونې ته یو غوره څوک راویستلی، تاسو پوهېږئ، تجار دی، ښاغلی تجار ګلپټاخ به راوغږوو چې د پروژه کې کوم تخفیفونه وړاندې کړي دي تر خپل هیوادوالو پورې، کوم مرستې او کوم کومکونه یې کړي هیوادوالو سره، دوی به راوغږوو. سلامونه ګلپټاخ، تاسو مایک په خدمت کې دی او کیمرا ستاسو په خدمت کې. سلامونه، په دې هیله چې جوړ او روغ یاست. نو موږ ډېر خدمتونه کړي دي، موږ د ولس دپاره ډېر خدمتونه کوو، دا غوړي، دا بوره، دا چایوې، دا ځینې معنا توکي موږ راوړو خپل هېوادوالو دپاره. بلکل. ګلپټاخ صاحبه دا راته ووایي چې تاسو د هلمند یو مخکښه تجار یاست او ډېر قوي تجار یاست، ډېر نوم لري. ستاسو په ګدامو کې زړې پخوانۍ وریجې پرتې وې، د هغه تر څنګ غوړي پراته وله، نور داسې د خوراکي توکي پراته وه چې تاسو په ګدامو کې ایښوله. اوس د دغه توکو تر رارسېدو یا د دې توکو تر څنګ روژه راغله، روژه مبارکه چې د خیر او د برکت میاشت ده، د رحمتونو میاشت ده، تاسو د خپلو هېوادوالو لپاره کوم تخفیف وړاندې کړی دی په دې شیانو کې چې مثلا یو بوجۍ ده مثال په توګه په 1000 افغانۍ ده، تاسو ښه ټارګېټ کړي که لوړ؟ موږ دا خدمت کړی دی، دا تخفیف مو کړی دی چې ولس ته مو شان راوړی دی. موږ دا تخفیف دی. اوس پروژه کې مثال بران نه پیدا کېږي، نو دا غټ مشکل نه دی، مشکل دی، ضرورت لري ورته. موږ دغه خدمت، دا تخفیف دی چې راوړو. یا راوړي خو مو دی، ډېر مننه. یعنې ستاسو تخفیف دغه دی. د دغه تر څنګ بیه څنګه ده؟ د بیې پر برابر کاته وغږېږي، د روژې مخکې بیه څنګه وه، اوس څنګه ده بیه؟ یو څه لږ ګران دی. هغه په کوم خاطر باندې؟ ډالر لوړ شوی دی. ډالر لوړ، یعنې په روژه کې ډالر لوړ شوی؟ ډالر لوړ شوی دی. په د ډالر په خاطر باندې تاسو نرخ لوړ کړی دی. او که ډالر نه وي لوړ او ډالر بېرته عادي حالت ته راسي او دا روژه راسي، بیا څنګه وي؟ موږ ته هغه زاړه شیان پراته دي. زاړه شیان پراته دي، یعنې که نوي راسي بیا نوي راسي نو هغه موږ ته هم زاړه پراته دي، بیا هم تاسو ته زاړه پراته دي. خیر، تاسو ته مثال په توګه پر یوه بوجۍ باندې یا پر یوې ډبو کې غوړو باندې تاسو څومره پیسې ګټئ؟ موږ زیات کم عادي ورځې کې روژه نه وي، 10 افغانۍ، 100 افغانۍ. که روژه راسي بیا 250 210 افغانۍ. هغه ولې؟ ځکه چې په عادي ورځو کې چې روژه نه وي په هغه کې تاسو 110 افغانۍ ګټئ، او که چېرې روژه راسي تاسو 200 250 ته لوړ کړي نرخ، یعنې تر هغه لا ورزیات کړي. مثلا غوړي وه په 600 افغانۍ وه، تاسو یې 800 ته پورته کړي، که په 800 1000 ته پورته کړي. هغه علت څه دی؟ خبره داسې ستا خبره په ځای ده. اوس که چا خبره د روژې زړه دی، اوس موږ غوړي په 800 مثال ورکوو، عادي ورځې 300 موږ په 900 کې هېڅوک یې نه وړي. څوک هغه د چا خبره شلوبي او ډوډۍ هم خوري 300 د ولس. او که په روژه کې په 1000 افغانۍ کو بارونه نه کېږي ډوډۍ او شلومبې، خامخا یې وړي، په دا خاطر یې ګران ورکو، مشکل بس نه لري. که دا راته ووایه ګلپټاخ صاحب چې دا روژه ده، په روژه کې د الله رحمتونه ووري،
د ثوابو میاشت ده، دا د خیر و زکاتو میاشت ده، خلک سرسایي و زکاتونه ویشي. تاسو د دغه ترڅنګ ولې وایي هلمندي ولس ته د خپل ولس ته یو تخفیف نه وړاندې کوي چې مثلا د دغه ته راولاړ سي لومړنۍ تجارت ته یې ته راولاړ سي، خپل د تجارت ترڅنګ ووایه چې زه تجار یم، ما دا غوړي په دومره راوړي دي، په دې کې زه ډېره ګټه نه کوم، مثلا 100 افغانۍ ګټه ده، د 100 نه کوم 50 افغانۍ ګټه کوم. دا چیش په خاطر باندې خاص دغه برکتي میاشت په خاطر باندې دا به څومره غټ ثواب ستاسو دپاره کې تاسو وکړئ. تجارت و ثواب نه کېږي ورور، موږ خپل تجارت کوو، ثواب موږ خپل تجارت کوو، زکات سرسایه بیا د خاله او د عمه زوی ته بیا ورکوو، هېڅ خبره نشته. یعنې زکات و سرسایه هم بیرته په خپلو کې ویشئ؟ نو باید اول په خپلو کې باید سړی وویشي، نه اضافه کېږي په بلې باندې. نور تجاران ستا پر څنګ تجاران چې دي د هغو سره ته کوم رقم چلند یا روابط کوي؟ هغه بیا موږ ارزانه ورکوو، یو بل تجار نه دی، اوس ما یو شی خلاص هغه بل تجار ته بیا ما تجار سره معلوم په څو بیې راغلي په څو راغلي، بیا هغه په هغه بیې ما ته راکوي. یعنې په بند لاس کې دي د بل مرسته کوو، ډېره مرسته کوو. تو خو د دغه هلمند یې، نو ولې خپل د هلمندي ولس سره په بند حالات کې مرسته نه کوې؟ ما درته وویله چې روژې زړه دی هر یو یې وړلی شي، د تجارت زما هم زړه غواړي چې 2-3 مارکېټ اضافه شي، نو دا رقم خبره. یعنې ته د مارکېټو غم اخیستی؟ ډېر ښه ډېر ښه. دغه که راته ووایه چې ستاسې دلته په ګدامو کې څومره شیان موجود پراته دي، مثلا چې مخکې یا پراته وو یا اوس راغلي دي، دا تر هلمندي ولس وړاندې کوئ، تر دغه بیچاره ولس وړاندې کوئ، په کومه نقشه باندې دوکاندارانو ته ورکوئ؟ ستا خبره دې ستا ښه، یوه نیم میاشت موږ هاخوا ته 8 ګدامه لرو، موږ ټوله ډک کړو، صحیح شو، ټوله ډک کړو، بیا روژه سي ګرده راوباسو. سوال ده موږ دوکاندارانو ته ویلی چې کو دوکان ته هغه دوکاندار ته شی باندې وګټو، دوکاندار باندې دوکاندار بیا راولاړېږي په بل معنا په ولس بیا شی ګټو. بلکل، خو زه دغه ځایګې ته راغلی یم، دغه ځایګۍ دا ځایګۍ ما ژړوي یا د چا په خبره چې تاسو ګټه پر دوکاندارانو وکړئ، دوکانداران یې بیرته بیا پر ولس کوي، نو تر مابینځ غریب ولس تباه دی. دا تجارت دی، تجارت دی. خو دا تجارت کې دغه یو څه تخفیف اعلان کړي، په روژه کې یو څه پیسې راکښته کړي، الله پاک مستسي په رزق و روزي او په تجارت کې لا برکت واچوي. همدا تجارت دی وروره ښه، دغونه مصرفونه غواړو، دغونه کار غواړي، دغونه کتار غواړي، موږ بیا بل وخت ګټه هم نشو کولی، دغونه ګټه نشو کولی، یوازې روژه کې موږ ګټه کولی شو. تجار صاحب اخري پوښتنې ته راځم چې کله یو انسان مړ سي، صحیح ده، د دې دنیا څخه رخصت اخلي، هغه څو کسان پر وژه پورته کوي؟ یو تجار مثلا مړ سو، هغه څو کسان پر وژه باندې پورته کوي تر ادري؟ 4. تجار صاحب بله پوښتنه کوم، یو غریب سړی مړ سو چې هغه ډېر بېوزله و، هغه مړ سو، هغه کله چې پر جنازې پر کټ پروت څو کسان یې پورته کوي؟ 4 فرق دوه دي، بیا ابل څه خان یادېږي، ابل څه خالد، اوس مثال رحمتک مړ سو، مثال صحیح شو، اوس اجي خان رحمت الله خان مړ، دا نوم فکر کوه. دلته خو دی آیا دلته د مخکې د دې نه مخکې تا د تعمیرانو د خبره وکړله؟ خپل اولادو ته پرېږدم. بلکل، هلته چې قبر ته ځې، دا قبر ستا دپاره په شیشو، په زمرودو، په الماسو جوړېږي، کم دغسې خالي خاورو ته تا هم وروړي هغه هم وروړي، یو رقم. نو هغه کور چې دی، د هغه کور کې ډېرې تاریکۍ دي، باید دغه کور دپاره موږ داسې یو څه ولرو، یو څه توشه وروړو هغه کور ته. هلته هغه ډېر هغه قبر نارې ووایي زه د ورونو کور یم، زه د مارانو لړمانو کور یم، زه د دوژخ کور یم، زه د جنت باغچه هم یم، زه د ګلو یو دسته هم یم. نو دا د ګلو دسته د هغو خلکو دپاره د تجار صاحب چې هغه پر دې رمضان میاشت کې یا په ټول ژوند کې نورې نیکۍ کوي او ښه کارونه کوي، الله پاک ثوابونه ورکوي او هغه ځایګۍ ده ته دا رقم ګرځوي. او هغه خلک چې پر دې دنیا باندې پر دغه د مځکې پر سر پر د بیچاره مخلوق باندې ظلم کوي، هغو دپاره بیا سور ور او ماران ګرځي. نو اوس په دې کې ته راته ووایه تجار صاحب کومه لار انتخاب یې، باغچه که ماران؟ یا باغچه چار. نو دا باغچه په کوم لار باندې لاس ته راځي؟ باید موږ د ولس سره خدمت وکړو، باید ولس سره. دوستانو تاسو خو یې وینئ، تجار ګلپټاق مې راوغږوي. نو اوس ته نورو تجارانو ته د دې تر څنګ کوم پیغام لري؟ هغه باید په دا رمضان مبارک میاشت کې، د رحمتونو په میاشت کې د ولس سره کومه همدردي او کومک وکړي؟ ستا ټولې خبرې په ځای وې، ټولې خبرې ښه خبرې دي وکړې، باید موږ داسې وکړو د خیره سره د ټولو
ټول نو زکات سرسایه ټول باندې فرض دی باید داسې وکړو په روژه کې مثال د روژې اخوا میاشتې نورې میاشتې 12 میاشتې موږ په هر شي کې 80 او 80 افغانۍ ګټلي دي باید په دغه روژه کې موږ خپل عادي سر ته باید ورکړو هغه 80 او 80 ونه ګټو باید ونه ګټو په دې خاطر د روژې زړه دی د روژې مثال هر چا زړه ورته ولاړ دی هر شي ته مربا ته ملاهي ته هر شي ته نو باید موږ ولس ډېر غریب دی او موږ خلک باید ډېر غریبان دي موږ په سوله کې 80% ټول یا روزانه والا دي هغه لیړي والا دي باید موږ داسې ونه کړو نو باید خپل ولس سره خدمت وکړو خپل ولس ته باید کار وکړو واقعا هم دغه دی د خدای شکر چې ګل پټاخ تجار صاحب خپل لار بدله کړله او نور د ولس همدردي اعلان کړل او د ولس سره تخفیف او کومک اعلان کړ یعنی ته په پروژه کې داسې تخفیف پوره کړې ټولو باید 10% یا 20% باید هغه بیې مو راوړي باید یو 10 افغانۍ ارزانه ورکړو واقعا هم تاسو دوستان د ګل پټاخ تجار خبرې واورېدلې زه هم دغه پیغام لرم ټولو تجارانو ته ټولو هغو دکاندارانو ته چې په کوم څه کې مثلا 10 افغانۍ ګټي په روژه مبارکه کې 10 مفر ګټي 10 افغانۍ وګټي نیمه ګټه د الله د رضا لپاره قرباني ورکړه د الله د رضا لپاره او هغه نور خپل ځان ته ګټه وکړه نو هم به دا ولس در څخه راځي هم به الله پاک در څخه راځي هم به د چا خبر وي خدای هم خورما هم به ټول کارونه به دي سمي نو تر بلې داسې خپرونې پورې چې بیا زه مینه یار ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم د یو بل داسې مېلمه سره یو ځای بعضې تجاران دا رقم خېټې لکه زما د نو بهر څه کوي اعلان پسته لري چې تراوت لاندې ګپ هم کوي نو ما ته راکړي اجازه د الله په امان ښې چارې ښه روژه